اولئک الذین یعلم الله ما فی قلوبهم دا کسان دي چې پوهیږي الله په هغه څه چې په زړونو د دوی کې دي فاعرض عنهم نو مخ واړوه د دوی یعنې توجه ورته دومره مه ورکوه خپل کار پرې مه خرابوه ته خپل دعوت کوه دې کې زموږ ټولو دپاره نصیحت دی د هر چا خبرې ته خو مه ودرېږي الله پیغمبر ته فاعرض عنهم حالانکه دې منافقانو څه څه نه دي وي د پیغمبر په باره کې دوی کومه ګستاخي چې کړې ده که نه نو سړی ورته حیران شي سره د هغې الله وایي مخ ته واړه بس پرېږده ځکه که ته په دې خبرو کې ولګېدې نو دعوت به دنه څه شي دعوت به دنه ګډوډ شي نو دې کې زموږ دپاره هم نصیحت دی چې هر سړي ته مه ودرېږه او د هر چا د خبرې جواب مه کوه بلکې د ټولو نه ښایسته جواب کله ناکله څه هغه غلي کېدلي د ټولو نه ښه جواب بله ده ګوره هر چا له چې جواب ورکوې که نه نو دا سړی دی د خپل مقام کو کله به سړی غلی کښېني ځکه چې را مخامخ سړی د دې لایق هم نه ته ورله جواب ورکړي دا هم یاده که ګوره د خپل عزت به هم خیال ساتي دا خو دنیا ده څوک به ستا باره کې وایي چې دی داسې دی دی غل دی دی ډاکو دی دی فحاش دی دی دا دی دی دا ته به د هر یو سره صفایي نه کړې او بیا چې هغه کسان چې هېڅ هم نه دي هغو سره ته صفایي شروع کړې معنی ده چې زما او ستا لیول یو دی ځکه زه صفایي کوم او د چا یو تصویر نشر کړی په نیټ باندې هغه خبرې زما په دې زړه ډېر اثر کړی د سپیانو د منډو مقابله ده سپي ځغلی نو کم ځینې چې هغه سپیډ شروع کېږي داسې وړې وړې کوټګۍ جوړې کړي په هغې کې یو سپی ولاړ په هغه یو کې ازمرۍ ودرولې د ازمري مقابله ده اوس ازمرۍ راوستې او چې هغه شپېلې ووي نو هغه ټول منډه کې ازمرۍ منډه نه وي ولې ځکه چې وایي دی دا وایي که زه دوی سره منډه وم زما شان کمیږي خو زه به د سپو په منځ کې منډې وم دا اوس خبره هسې دې خبرې زما په زړه ډېر اثر وکړو دا ناشنا خبره هر چا سره سړی مقابلې نه کوي نه هر چا سره سړی صفایي نه کوي دې سره کله د سړي شان څه شي هغه کم شي د یو نیم سړي به جواب دی چې پرېږده او دا چې دې پرېښود دی ښه لیونی کړو ځکه چې هغه ښه دغه کې شو چې وګوره ما پسې خبرې مو کړې ما د ده د شرمولو کوشش مو وکړو الټه دا چې هغه ما ته د سره ګوري نو سره به غوږ نه ګري نو دا د ټولو نه ښایسته جواب یې کله نه کله غلي کېدل